بلخوا د خیبر پختونخوا سینئر وزیر عاطف خان د تخت بئی جمال گڑھی او شہباز گڑھی دا سار قدیمہ دورہ کړی. په دې موقع هغه د تخت بئی کنډراتو کې د سلګرو لپاره د چیئر لفټ اعلان هم کړی. د سری بهلول په لاره د بودمت د مقدس ځای پورې د غزیدلی زرګونو کاله زړې لارې دوباره د بحالولو اعلان هم کړی. عاطف خان د تخت بئی کنډراتو کې د آرټ ګیلری کیفیټیریا جوړولو اعلان هم کړی. عاطف خان ویلي وی چې د یونیسکو لخوا پاکستان کې شپږ مقامات ورلڈ ہیریٹیج ګرځول شوی چې پکې یو تخت بئی هم شامل دی. د ویلي چې د بودمت دا مقدس ځای به د راتلونکي نسلونو لپاره محفوظ جوړولی شي.